200 روپے د سعودي عرب سلون سکاوي پشان چکم دل تک تاسو کار کول شي او غم په 200 روپے آفر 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 د ټول پاکستان د خلکو د پاره یو سپیشل آفر دی ویډیو به بالکل نه سکپ کوي اختر را روان دی او دا غي د پاره خلک ځان تیاروي ویخته تیاروي نور فیس تیاروي د سټوډنټانو د پاره 20% آفر دی رازے پسکاوه کی کار کوي 20% آفر دی تاسو به وای چیرته د دې په ډیر زیات پیسې خلی او ډیر زیات دغه چارجز به وي خو نه وای دلته کې عام سړی مراتلی شي او مالدار سړی مراتلی شي هر قسم خلک راتلی شي السلام علیکم ګرانو پښتنو زیم فیضان جانی او تاسو ګورئ زما د فیسبوک پاڼه ګرانو کتونکو نن موجود یم په سعودي عرب کې نن بھائی په سعودي عرب کې نه یم موجود په پاکستان کې او په پاکستان کې کم ځای په مردان کې موجود یم دغه شان تاسو زما په شا باندې چې تاسو دا کم ډیزاین کې دا تصویر او دغه ګورئ سعودي عرب هیر ډریسر دا چې کم دی په مردان کې په پاکستان کې یو نوی شوف او هغه داسې کولو شوی چې راته ویلی دی اونر چې په فیضان جانې ستا په مردان کې راغلی یم سپیشل ستا په خوښه ستا په سوچ باندې چې کوم دی دلته په مردان کې مونږ یو شوف کولو ګړی دی او د هغې پښتنو دپاره د مردان د پښتنو دپاره د آل پاکستان دپاره دلته کې چې کوم دی هر یو کټنګ کېږي د ویښتو چې کوم ستاسو ډیزاینونه غواړئ کوم او ستاسو په فیس باندې چې کوم دی دانی وي هر قسم څه وي نو هغه بالکل تاسو په مردان کې دلته کې کولی شئ دلته کې چې کوم دی د سعودي عرب یو ورور دی سلیم بھائی چې ما سره رابطه کړې وه د ډېر وخت نه چې دلته کې به زه راځم په مردان کې دلته کې به یو شوف کولاومه او دغه د مردان د خلکو دپاره پوره په آل پاکستان دپاره چې کوم دی دغه یو سوچ مې کړی دی او ستا په سوچ باندې به راځم او دلته کې به دا شوف کولاومه نو ما یې ولې نه بالکل دغه د مردان خلک دی او هغې چې کوم دی دغه واړه واړه دوکانونو ته ورځي او هغې ته پیسې مخلي او ډېر د پیسې دي او کار موله داسې نه کوي چې د هغې د خوښې وي خو نن بای داسې حساب دی چې دلته کې په مردان کې یو داسې شوف تاسو به وایئ چېرته د دې به ډېر زیات پیسې اخلي او ډېر زیات دغه چارجز به وي خو نه وایي دلته کې عام سړی هم راتلی شي او مالدار سړی هم راتلی شي هر قسم خلک راتلی شي نو راځئ راځئ دلته کې دکان د شوف ویزټ درته درکوم دا په مردان کې لوکیشن اړ یو سیز به درته درکوم راځئ مونږ سره ګرانو کتونکو دلته کې تاسو کتی شئ ما چې څنګه تاسو ته ووایئ بهر دلته کې شوف کې تاسو کتی شئ باقاعده هر یو څیز اویلیبل دی سلیم بھائی ډېره مننه چې تاسو دلته کې دا ځای کولو کو د پاکستان او د ټول مردان سره ټول عوامو سره چې کوم دی دلته کې یو ډېر ښه سوچ دلته کې هم دا ځای کولو کو ډېره مننه کوم خوشحاله اوسئ دا راته وایي چې څه څه سره موجود دی او کم کم کار کولی شئ د خلکو دغه ډیمانډونه وایي چېره مونږ ویښتو کې دا کلر کوو دا کوو او یو فیس کې نور دوکانونو کې مونږ وګورو نو هغې کې چې کوم دی خلک ناست وي خو هغې پیسې مخلي ډېرې او کار هم داسې کوي چې بېزړی کوي نو دا راته وایي چې څه څه سره اویلیبل دی څه څه موجود دی بسم الله الرحمن الرحیم دلته خو هر څه شته دی دلته مونږ دوکان وکړو د پاکستان چوکي خان پلازه کې دې کې هر څه شته دی او دې کې به هر یو کار کېږي اوس څه مطلب یو سړی وایي چې یاره زه داسې ویښته کوم دغه تصویر کې چې څنګه ښکاري نو داسې ویښته کوي که نه نو داسې کېدی شي او چې دلته به کېږي انشاءالله پوره داسې به وي سیم ټو سیم سیم ټو سیم راته وایي که نه چې دا څه څه د سره نور موجود داسې دي دا زه وینم دا څه ماشین دی دا بهار دی مخ بهار دی دا مخ هوارې داغونه ماغونه دانې باندې ختم هو دا ختموي او جی ډېر زیات ملګري وي چې د هغوی په فیس باندې ډېر زیات دغه داغونه وي او هغه ختمول غواړي نو بالکل دلته کې چې کوم دی دغه ماشین هم موجود دی تاسو به یو پیره کار وکړئ انشاءالله چې بیا به ماته وایي چې فیضان ستاسو دا شوپ چې کوم دی ډېر بیسټ دی ښه دا راته وایي چې نور د سره څه څه اویلیبل دي راشي یو منډه دلته ښه دا چې کوم سامانونه پراته دي که نه نو دا څه څه دي
دا سر رنگونه دی او سکرب مرم دی دا مخو او جی و مخواری دا رنگونه منگونه دی دا سر او پودر دی دا اون ارس موجود دی دکان کی د ویختو چې کم کلر وی کنه او هغه د سوي چې لکه یونی د سې شوبونه دوکانونه مونږ کتلی چې هغه تزان خلاص کې بسوله کې ولو چې یو ورځ بره د کیږي نو کلر ختم کړي نو د سې کلر د سره شته چې مکمل اوریجنل وی په ګارانټي سره او چې شته دی مونږ سعودي نه راوخت دي بس هغه به کلر به لګو او غینه بنځي یختونه په ګارانټي سره ګارانټي سره او دا چې کم د فیس چې کم نور دا کریمونه وی او یاد هغه وی د سې فیس واش وی هر سره موجود دي هر څه شته دی په سعودي عرب کې چې کوم دغه شان دوکانونه وی هغه کې چې کوم سیزې نو دلته کې موجود دي هر څه موجود دي دلته کوم دکان دي هم کړی دي او سعودي عرب په شان سلیم بھائی سلیم بھائی دار تو چې دلته کې هر یو سیزه ویلې بل چې کوم په سعودي عرب او په دوبه کې کوم دوکانونه ویلې بل دی او جی هم سره د سعودي عرب کلر دي ها افیشل پیسو شي کوم دي دام د سعودي عرب ولې دي او جی ټول مال د سعودي عرب نه راغلي بالکل جی او تاسو کافی ټایم تیر کړی تاسو ماته ویلو چیرې زبردر دم مردان ته خو ما تقریبا سات کال تاسو یاد کړو او جی بالکل سات کال تاسو تیر کړو پاکستان دراله او دغه پښتنو د پاره صحیح خبره جی بالکل او دا چې کوم دي نور کار هم روان دي تاسو کته شه ګرانو کتون کو دا وسودره ده نه یو ته پوس کوم السلام علیکم و علیکم السلام الله جلل بالکل جی دار ته چې دلته کې رااله د عزیزګی د دکان او دلته کې تاسو د کار او ګونو سنگ د عزیزګی سنگ دي مطمئن شو دي یارا بالکل مطمئن جی ماشاءالله سلیم بھائی ډیر خسته کار کوي زو سعودي عرب تم تلېما هلته مې کار کړی دی ډېرې ډېرې پیرې سعودي عرب کې چیرې کړی دی کنه نو دلته کې رالی سعودي عرب هغه هغه شان کار دلته کې شته کنه یارا بالکل جی سلیم بھائی کوي ها دا خدا زه په ملکن چوک کې خان پلازا موبایل کې خدا وکړه موبایل پلازا کې ملکن چوک کې ماشاءالله ډیر خسته کار کوي او ډیر قابل لګته تکړه لګي پیسې څنګه زیاتې دي نه جی نارمل اخلي نارمل جی نارمل ډیر خلک وچ چرته خو غټ دکان او دا بلا لایټونه او بلا دغه پکې لګیدلې دي او وچلړ شنو بس یل البم کې په پسه چاړو نه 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 جی نه نارمل ریټ دی او خه مطمئن کار کوي د پیسو دونه شوکینه دي خو بس یو خصو جو مردان دی راوړو په هغه سوچ لګیا دی چیرې موږ هم کامیاب شو نو ماشاءالله خلک ولم ډیر راضي او موبایل پلازې چې سونه کسان دی غیمو له ټول راضي بل چې سدي نو غور سره ټول شته او جی ګرانو کتون کو دا چې کم دی په سعودي عرب او په دوبه کې چې کم د دې دکانو اغه ال ختم کړو خو را له پاکستان د ماده ویلو چې دلته کې بر اعظم او د ستاسو د پښتنو د پاره به څنګه دلته کې یو دکان کو لاو شوف کو لاو سعودي عرب چې الته کې څنګه مونږه خلکو لا اخر کټینګ کو نور چې کم مونږه غیله س قسمه دغه کول ال پاکستان کې دلته کې د عوامو لپاره پښتنو لپاره بچ کم دي دا مونږه کو دلته کې هر یو سیزه اویلیبل لې تاسو کته شه باقاعده دي چې کم دلته کې دکان دی دلته کې د غی دی ډیکوریشن هر یو سیس چو ګوره خو نه دې ته بنو ګوره چر دی ار یو سیس پکې لا ګولې دا دی په ډیر چت پیسې لې دي خو نه چې کم نارمل چې کم عام سړینه سوکخلی په نور دکانونو کې هم دلته کې وا عمر غشان اخلي خام دار یو بل قسم ناس السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه لې خیر دې تاسو خیر دل ته ګراله دا زه زګی دا نوې دغه دوه جوړ شوی شوف نو ډیر یو خاصو چې کړه دې زمونږ د پاره او د مردان د خلکو د پاره سپیشل نو څنګه دا کار مودل ته کی روان کړه دې و شو نو څنګه مطمئن دې زما خو دا دویم ځل دل ته کې فرست ټایم باندې راغلی مې او میاش مخ کې نو هم دې سټیسفاید هم اوس په دویم ځل راغلی ان شاء الله نو بالکل او ډیر مناسب طریقې سره صحیح صحیح او بس پیدا انځر نوی نوی نظامونه دي نوی نوی نظامونه دي او بس رالو بس مردان تراله د سعودي عرب نم دل شي روړ دلته ځان به یغه بل شي م راوړې دا ورته اوس ګوره ماشاءالله دا خو په مردان دا خو جی په مردان کې چانل یې چولې اغه سلیم بھائی نوی نوی سلیم بھائی خو نوی نوی نظامونه راوړې دي زر ولی خان خبره نوی نوی نظامونه دي الله مو دې ما موږ مردان کې ډیر وخت تیر کو جی پچپنم پکې تیر کو خدای شي پکې موږ نه ولیدې دا شي دې نه خلوګي په بل لړو دا شي شاب دی دا خو څه نوی نوی والله او جی بس مخ مهار دی او بدا سعودي عرب د لیدل تر وړو والله بس درن کتل کو تاسو چې کم د تصویران ګوره هم دا سه بکټین کیږي ها دا ګوره سه تصویران نه دی لګوله او نور د تاسو چې کم د سامانونه ګوره د ټول د دوبه د سعودي عرب چې کم مال د ټول د ال تن راغله دي او دا چې کم د سلیم بھائی جان سره روډ دي باقی د تاسو کته شه خو یو خطر کې سره ار یو سي چې کم د جوړ کړي دي او دلته کې سړی راشي نو اسم چې راشي چکر راول کې نو زم چې خوشاله وځي خفقان کې بنه دي کو خفه سړی راشي هم به خوشاله دا سه صحیح دی جی بالکل فیضان بھیا نو ګرانو کتون کو نن مې غختل چې دلته کې راشو دی دا مردان د خلکو د پاو دار ته وایګنا
چې د مردان د خلکو لپاره صرف د کنه د آل پاکستان لپاره مردان لپاره دی آل پاکستان لپاره دی جی ها جی دا آل پاکستان کې د سره چې لکه سوک راځي دلته کې مردان ته او دلته کې سکارونو دلته کې راځي کار به کیږي بالکل جی او دلته راځي او هر قسم کار موږ کوو جی دا تاسو وګوره دی خو دا هر قسم کټینګ چې کوم ځای موږ کوو بل دي سره موږ لیزر هم راځي دی ها لیزر هم راځي لیزر هم کوي او جی بالکل او ویختو کې کلر او یا غا دا کوي کنه ډیزاینونه وي دا چې اوس څنګه دی کېدنه دا کیږي بالکل جی او هر قسم کار زده موږ کوو خدار ته وای غنه چې لکه دا تاسو سره کوم دا ماشينان دي غنه دا چې کوم دا د پاکستان دي غنه دا تاسو الته د سعودي عرب نراوي چې دا د سعودي عرب نراوي او دا دي کار خوبم ډېر بیسټ کار وي ښه بالکل جی بزل د کار خو سړی به مطمئن کیږي دې زنه بزي جی او ریټ بسي صاحب ریټ او ډېر خلک چې کوم دي وی چیرې دا خو دلته کې ډېر زیات ار یو ډیکوریشن ار څه کړی دی او ال سی ډی ام راته لګولې دا ولر دي پیسې خو ډېر زیات نو څنګه پیسو کې سی صاحب وی چې لکه عام سړی راځي دلته کې راتلی شي او جی بالکل راتلی شي دا خو موږ بدل نارمل ریټ چې لوغه شان خو لکه موږ نه کو او جی دا چې بنی چې لکه د 200 کار یو ته وو چې یو برګه یو 1500 نه جی نه نارمل ریټ چې لو بل دی موږ د یختورې بوره بونډینګ هم کو او جی ګرانو کتون کو په مردان کې یو داسې شوف چې کمتا صوبا دغه کټینګ کړی وی او ډیر راځي د دکان باندې نورم لګا خوځو شي کیمرمن شاته دا ها ګرانو کتون کو د دکان د نورم خیمه او دا په مردان کې چې کم ځای کې دي او دا باقاعده دی دلته کې یو خټ ډیزاین کې او یو سیزه کلیر کړي ادارا ته چې کم دی دي سلیم بھائی ویلو چیر فیضان استا په نوم باندې چې کم دی دلته کې یو شوف کولو نه ما وته نه د دې نوم چې کم دی سعودي عرب چې کم سعودي عرب خیر ډیر چې کم د دې نوم نه دا خدي خنوم دې ذکر دی ول مخ کمل داسې نومې خو نه وې زم استا په نوم باندې چې کم دی دغه شان یو شوف کوله و او د خلکو خدمت لپاره خو نه ما وته نه زم په نوم نه سعودي عرب او دغه هیر ډرس چې کم دلته کې شوف کوله کو دی دغه نوم خده نو ګران پښتنو دلته کې چې کم دی په مردان کې تاسو داسې کته شه د ملکن چوک خان موبایل پلازا پس فلور کې دا دلته کې دا دکان دی باقی د روډ نخکاری چې سعودي عرب هیر ډرس سیدا د تاسو ته بابا کې د ښکاری او د روډ نه چې دلته کې راځي آل پاکستان چې کم خلک ته راتلی شي بالکل او یو خو ډیسکاونټ به مو ته لګیږي ان شاء الله زمانوم چې تاسو واخلې چې فیضان جانی په ویډیو باندې راغلی یو ان شاء الله ډیر یو خو ډیسکاونټ به سره کوي نو ګرانو کتون کو ډیر یو خو سوچ کړي دي دغه پښتون رو رو چې د سعودي عرب نه دلته کې راغی او په مردان کې خاص د پاکستان د خلکو د بارا چې کم نه دلته کې شوف کو لوکو دلته کې بچ کم نه تاسو ختم کټ کوي او دلته کې چیرې کم د فیس چې کم نور هر قسمه دغه یو غدل تکیږي په سعودي عرب کې چې تاسو خیر وګوره تاسو پوسو کې چلته سکیږي دلته بکیږي که دلته ونه شو زموار به زیمه ګران بوختنو ان شاء الله بل پروگرام کې بیا حاضرې ګمال او زما کیمرمن چې زتره کې پټیل وی ربو سپارم